دو جنات پسند ملموت من قسم اصلا دا بعض خلق ڈاکٹران تا بار بار زی آغا ٹیسٹو نا کئی اٹرسو نا کئی یو شیبل شیبل سی تا انسان بیماری نا معلومی گی آیا من خپل بیماری یا مطلب من زان دا خپل زان نپا تشخیص کوی شو کنو شو کوی بلا خبر دا دیر اهم او ضروری خبر دا اکثر زو ویڈیو گانی کم زو دیل پارا کم چھے ہر انسان تا مسئلی پخپل زان لبی پخپل کئی دانا چھے بلکس تا آجی نا کاروبار جوڑ کیو خلق و تاویزون و خلق و وظیفے ورگی خلق و مندبونا چھے نو کدی کے سو گیر شی دیر ملگورو تیلی فون دا سیو کیا روی مونگ خلق و تدامو کو خلق دے باقا کو خام اصلا مونگ تر آگا نو برای کرم دا دا دیر دا زلو دا درد دا خبر کم کم کس ما ویڈیو گوری صرف آگا کس تا اجازت تے مطلب ما ویڈیو بیشک کسارو کسان دا شیر کی ہر کس چکم کس ویڈیو گوری آگا تا اجازت پوئی مطلب آگا کس تا اجازت تے چکم کس زان لبخ پل زان لپارا وظیفہ کی صرف آگا کس تا اجازت تے نور خلق دا پارا اجازت آگا زما طرف نا نشتا دے بلا خبر دا هغه تشخیص په موږ څنګه کو جادو دا که جنات دی که نظر بد دی او که جسمانی بیماری ده نو دې لپاره څه مختصر غونته الفاظ ویل دي هغه الفاظ به ووایې په هغې باندې اوبه دم کا هغه اوبه به اوسکي تا ته به پته ولګي یا بې چینی دم کا هغه چینی اخره نو دا دواړه عمله کیږي نو اول او اخر تین تین بار درود ابراهیمي دی درې درې ځل درود ابراهیمي او بیا یولس ځل دا الفاظ ویل دي بسم الله الرحمن الرحیم حروف مقطعات دي الف لام میم الف لام میم صاد الف لام میم را یول اسکرتا وا دا اوای ک بشکا تا اوس ابو مان دم ابو اول چک یو گوٹ واخلی ابو خون بو گور چبو خون سنگ دے سړی تازه نل کی اوپر واخلی هغه اول چک کی هغه نه بس بدا الفاظ وي بیا پینزمن تا پورا پینزمن تا صبر کولی پینزمن تو نه بعد دا ابو بیا سکلی نو تاسو ته پته لګی او بیا ترخی یا بخوگی یا بکوی دا غننګ تاسو دا پښینو باندې هم د مول شي اول بچنی هغه اوسه کوي هغه نه بعد تاسو اوسه کوي بیا بدا وظیفه کوي نو چینی هم تاسو بیا خوړی شي چینو نه پس تاسو پته لګی دا چینی سي کدا بیا تراخه وي یا بیخی پیکه شي او یا بالکل هغه داسې شي سم زهر بده جوړ شي مطلب تراخه وشي خو بیخی به زهر بده جوړ شي خوراک بني نو که خواږه تراخه شو دا جادو جادو ده او که پیکه شو دا جنات دي او که نه پیکه او تراخه دواړه شو مطلب یو پیکه بل تراخه دا جادو جنات دواړه راځي او کنه بیخی تراخ شو نو دا کال علم دی سړی باندې ډېر وخت دا جادوی پی نو دا تشخیص طریقه دغه وه دې نه بس مونږ بله ویډیو جوړو انشاءالله تاسو ته هغې علاج د تشخیص طریقه خو تاسو ته مو ښودله د علاج طریقه به انشاءالله بله ویډیو کې کوم نو کوم ملګري هم دا ویډیو ګوري مخکې ملګرو سره شیر کوي څه پته لګي زمونږ دی ورکوټي عمل سره یو انسان ته زندګي ملو شي او هغه راحت ملو شي ډاکټرانو باندې پیسې په سوونو په زرګونو خرابوي هغې نه محفوظ شي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ